په تورخم دروازه 25 درو سلور سوو شپک سلویخت مسافرین را اوختی او نن شپه 12 بجې دروازه تړل کیږي. وروسته له هغې چې په کوزه پښتونخوا کې د بند پاتې افغانانو ننګرهار ته داخلېدو په موخه درې ورځو لپاره تورخم دروازه پرانیستل شوه، تر دې دمه 25,446 مسافرین راغلي او ښایي دا شمېره تر ماښامه پورې 10,446 ته لوړه شي. په لومړۍ ورځ 1,100 تنه له پښتونخوا څخه بند پاتې افغانان راواوښتل چې هممهاله یې سکریننګ او روغتیایي چک وشو او په کم کې له یوې شپې تېرولو وروسته خپلو کورونو ته ولېږل شول. همداراز په دویمه ورځ د 9,846 کسانو سکرینینګ شوی او 8,000 تنه بې له سکرینینګ څخه داخل شوي دي. دغه راز نن په درېمه ورځ تر دې دمه 6,500 بند پاتې افغانان په تورخم دروازه راغلي چې د ټولو سکرینینګ او روغتیایي چک شوی او تر ماښامه به شاوخوا 12,000 نور افغانان هم راشي. په داخل شوو کسانو کې د کرونا ویروس نښې نه دي لیدل شوي او هیله ده هغه افغانان چې له سکرینینګ پرته خپلو سیمو ته تللي خپل ځانونه قرنطین کړي. یادونه ده چې تورخم دروازه به نن د شپې 12 بجې د تګ راتګ په موخه یو ځل بیا تر نامعلوم وخت پورې وتړل شي.